ترنويدونکو به هم ستوري وشه ډاکټر صاحب د موثریت په اړه نو لکه څنګه چې تاسو هم په لومړی خبرو کې ویل چې د سولې شورا ایجاد نه تر اوسه پورې یوازې او یوازې خلاص تر راوړنه یعنی اغلمړنی لاس راوړنه ادارې چې له اسلامي سره د سولې خبرې نتیجې ته رسیدلې دي که د سولې عالي شورا په جوړښت کې هم تغییر راځي او تاسو ورته اشاره وکړه چې هغه ډول تغییر د باید راشي چې رښتیا هم دواړه لوري پرې باور وکړي د جنګ په لورو باندې باید دا نه وي ور اړول شوی که رښتیا هم دغسې یو جوړښت رامنځته شو د مؤثریت په اړه یې تاسو څه ډول فکر کوئ چې آیا رښتیا به هم موږ وشو کولی چې ګویا له دغه آدرس نه طالبان هم دې ته راضي کړو چې پرته له قید او شرط څخه د صلحې خبرو ته را ودانګي او افغان حکومت هم یو ډول شرطونه لري که نه چې تاسو باید څنګه وکړئ او څنګه وکړئ څه مسایل دغه مؤثریت موږ په ښه جوړښت باندې کولی شو رامنځته کړو کدلې چې کچېرې او خځ جوړښت وو چې ته بلری د سولې د تامین په لاره کې موثر اوسېږي ولې په اوس کې ځینې نور اړخونه وو چې لري چې هغه د درېمګړي په توګه کولی شي خپل نقش ایفا کړي د سولې د راتګ دپاره داسې اړخونه شته چې هم طالبان پر باندې اعتماد کوي او هم د افغانستان دولت باید په دوی باندې باور ولري دا نږدې وو که زه هیله لرم انشاءالله په دا نږدې وو که به د دوی غږ پورته شي کابل خرک او بالاخره هغه به داسې یو طرف وي چې ثالث بالخیر او بالاخره ټول طرفونه چې د افغانستان په مناسبه او مناقشه کې دخیل دي په دوی باندې اعتماد ولرلی سي په دوی اعتماد وکولی سي او پرته د دوی نه بل هر مستقل شخصیت هر سیاسي سازمان هر ډله هر مدني حرکت که چیرې وکولی سي په افغانستان کې د سولې د راتګ دپاره مرسته وکړي او دغه اړخونه په دوی باندې اعتماد وکړي چې بالاخره د منځګړیتوب منځګړي په استه دوی عمل وکړي دا قابل د استقبال ده هر څوک چې وي له حزب اسلامي نه نیولې تر بل هر سیاسي سازمان تر بل هر مدني حرکت کوم حرکت ته چې ما اشاره لرله هغه حرکت وجود لري د هغوی کار تر ډېره حده پورې موثر و منګ هم د دوی سره زده افغانستان د ژغورنې د ملي خوځښت په نمایندګۍ خبرې کوم منګ هم د دوی سره په تماس کې یو هغوی واقعا ښه شخصیتونه دي او بل اخره د غزایت څه معلومات لرم مخالفین په دوی باندې هم اعتماد او باور لري او کده لس د افغانستان دولت هم په دوی باندې د اعتماد لري دا څه ډول تسب کولای شي چې نور زیات هم شي مخکده وخت نه به تاسو یو خبر وکړ چې حکومت د هم باید پر دوی باندې باور وکړي یعنی تاسو د حکومت پر باور باندې به شک لري پر دغه جوړښت باندې پر دغه ډلې باندې حکومت خو متشکل متاسفانه د داسې ډلې نه ده متشکل ده چې 50% د دوی سوله وغواړي 50% نور عملا د هغوی ګټې د جنګ په دوام کې نغښتي دي که چیرې جنګ ختم شي هغوی ځمکې غصبولی شي هغوی معدنونه غلا کولی شي هغوی عامه شتمني لوټولی شي هغوی د بهرنۍ د ګاونډي ملکونو سره د نورو ملکونو د استخباراتو سره تماسونه لرلی سي او بالاخره بهرني استخبارات دوی نه کولی سي بیا خپل اهدافو ته د رسېدلو دپاره د دوی نه استفاده وکړي نه خصوصا د کتل قانون حاکم نو د دغه فضا نه په استفادې سره چې جنګ ادامه لري دوی هر لوب باندې لاس وکړي او دا بالاخره د سولې په لار کې د یو عمده مانع په توګه عمل کولی سي او پاتې کېږي چې زه غواړم نه غواړم هغه ته اشاره وکړم نه موږ تعهد دغسې ده هغوی به په ډېر نږدې وکړه خپل موجودیت اعلان کړي خپل جلسه به ولري او هیله لرم چې د دوی هلې ځلې او موږ په ګډه مشترکه توګه وکولی شو د سولې په لار کې ډاکټر صاحب ښه اقدام او ښه زیری ده خو لکه څنګه چې پرون د سولې عالي پر شورا پر جوړښت باندې د طالب له لوري څخه باور نه کېده نو تاسو اوس دلته ویلي چې حکومت دې هم پر دغه جوړښت باندې باور وکړي هیله مو وښودله یعنې یو ډول نه یو ډول نزاکتونه په نظر کې شته آیا دا جوړښت چې نه ده رامنځته شوی او هم رامنځته شوی تاسو یې نه غواړئ چې افشا شي تر دې حده نور زیات آیا بیا به هم ستونزه نه وي چې طالب به پر دغه جوړښت باندې باور لري حکومت به بیا نه لري حکومت خو نو یو خبره د اول خپل حکومت باید خپل ځان تعریف کړي څه کار ده
یو غیر مشروع غیر قانونی حکومت دغه مره چې د افغانستان ولس دوی ته د حکومت په سترګه ګوري د خپل مشکلات د حل لپاره د دې ادارو ته مراجعه کوي دوی باید د خلکو په حق دعا وکړي ډاکټر صاحب تاسو د یو جریان له اړخه خلک څنګه ویل چې د افغانستان د ژغورنې د ملي خوځښت له آدرس نه وایي چې ګویا د حکومت مشروع نه ده نو طالب به بیا څنګه باور وکړي په حکومت باندې موږ ته تر ټولو نه مهم زه په طالب برمام غږ کوم زه د افغانستان په دولت هم غږ کوم او دغه مافیایي کلی چې په کافي اندازه دوی نور پیسې پیدا کړي میلیاردران څه وي په دوی هم غږ کوم چې دوی د خدای نه لږ وشرمیږي نور د دغه ولس د ګټو په ضد اقدام نه کوي ما منظور مو دا ده چې په افغانستان کې د سولې امن او ثبات راتګ د یوې عادلانه سولې برقرارېدل په افغانستان کې د یوه سالم ملي دولت رامنځته تګ دلته رامنځته شي او بالاخره هغه دولت هم د افغانستان د ولس د افغانستان د ملت خادم دولت وي او داسې یو دولت وي چې د افغانستان په قضیه کې ټول دخیل اړخونه خپل نمایندګي په هغه حکومت کې ولیدلی شي او وروسته بیا انتخابات ته زمینه مساعده شي او هغه حکومت چې رامنځته کېږي د خلکو د انتخاب نتیجه وي دا به وکولی شي د ټول ولس په ګټه وي من جمله طالبان هم په دې کې خپل ګټې ولیدلی شي او پاتکیگی حکومت هم مسئولیت داری در افغانستان در اساسی قانون مطابق چه در خلق و دشوان نه در امنیت نه در آمن نظم در تأمین در پاره حدس و که در افغانستان در قانون اساسی قانون حکم ده سر ادن از در حکومت پتاسوب سر زباید و ایمه چه حد اقل آویا و نتراتیا موارد وجود لیری چه حکومت بسری توگه د جمهور رئیس نیول تنور پورې اساس قانون نقص کړی ده زه فکر کوم چې دوی اساس قانون یا لوستی نه ده یا اساسا هغه ته اعتقاد نه لري دوی وغوښتل چې د ارګ ته داخل شي او بالغ نه هر څه سي دوی زړه غواړي ډاکټر صاحب یعنې په ټوله کې د سړی داسې نو بیا اخیستنه کولی شي چې ګویا باور خورا سخت زیانمن ده کله چې باور زیانمن اوسي بیا موږ کولی شو د صلحې د راوستلو لپاره څه زمینه سازي وکړو یا د صلحې د ابتدایي خبرو لپاره څه زمینه سازي وکړو اساسي خبره ده متاسفانه ده اعتماد بحران د افغاني ټولنې سرتر پای ټول ژوند نیولې زه هم په کلی اعتماد نه لرم باور نه لرم دا حاکم کلی پرته دې نه زه د دوی سره کوم خاصمت ولرم دښمني ولرم کوم مورد دې سبب کېږي چې زه په دوی اعتماد له لاسه ورکړم دلیل دا ده چې دوی د خپلو ډله ییزو ګټو دپاره یا د همغې یو ډلې د رهبرۍ د ګټو دپاره هڅه کوي قانون نقصي او قانون نقص که زه وایم چې تاسو دیموکراسي نه خبرې کوئ په دیموکراتیکو نظامونو کې حکومت تر هغه حکومتونه تر هغه وخت پورې مشروعیت لري چې دوی قوانین رعایتوي او کله چې دوی قوانین نقص کوي خپل مشروعیت له لاسه ورکوي په دیموکراتیکو ټولنه کې خو دغه اصل منل شوی اصل ده خو دلته له جمهور رئیس نه نیولو تر ټولو پورې د اساسي قانون فوټبال کړی هیڅ قانون دوی ته ارزښت نه لري په دوی سره څنګه باور وکولی شي پات کېږي مهمه ده سالم ارخونه در افغانستان که آقا چه ولسته آقا چه وطن ته آقا چه در افغانستان ملی گرد تا متعهد دی دوی پا کل که باید حل زل پیل که در حل زل باید جدی سی چو متخاصم طرفونه پا دی قانی که چه در جنگ دوام به هیچ صورت ده ولست وطن پا گرد نده او چو که غاری ادامه تا آقا تا ادامه هر که به طول ولست در اقا پزد متعهد دی دا که حکومت بیده که طالب بیده که القاعده بی قاعده یا نور سازمانون ډاکټر صاحب وګوره ډېر یو ښه مثال کله چې ستاسو په نظر هم مهم غواړم په دې برخه کې که حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار د صلح خبرو د نتیجې له راتګ نه مخکې کله چې راغی او دلته یې په لغمان کې په ننګرهار کې په کابل کې غونډې ونیولې خصوصا په کابل کې واقعا هم پر حکومت باندې نیوکه وکړه چې دا حکومت د اساسي قانون د ویش لمخ نه ده د الله پاک د احکام د ویش پر مخ نه ده بلکې د جانکیری د ویش پر اساس رامنځته شوی کنه کداغه خبر د سولې په پروسه کې د نتیجې د نه ورکولو نه مخ کې کنه او یا هم کله چې خبرې نوې پیل شوې او یا هم خبرې پیل شوې وي خبرې جریان درلوده که د حزب اسلامي له آدرس نه دغه ډول خبرې شوې وي آیا تاسو فکر نه کوئ چې ګویا خورا بدې نتیجې به یې درلودلې اساسیتونه به یې ورسره ولاړ وه خبره اوس دلته ده که طالب هم مخکې له صلحې څخه دغه ډول نظر لري له ځان سره که نه چې دا حکومت مشروع نه ده لکه څنګه چې تاسو مخکې ورته اشاره وکړه او دغه
اظهار وکړي آیا دغه پروسه نور هم نشي ځنډولای نور هم ټکنې کولای نشي کېدلی شي ول نه دا پروسه طولانی سی او بلاخره دغه کومه تراژیدي چې په افغانستان کې روانه ده دا د ادامه پیدا کړي مهمه دا ده چې موږ د سولې دپاره کوم میکانیزم باندې توافق کولی شو داسې یو میکانیزم چې ټول اړخونو ته د قبول وړ وي د مثال په توګه د افغانستان د ملي ژغورنې ملي خوځښت وړاندیز څه ده مذاکرات باید بین الافغاني مذاکرات پیل سي مخکې د دې نه چې مذاکرات پیل سي اول باید یو اوربان باندې توافق وسي او د اوربان په جریان کې نه د افغانستان دولت مخالفین او نه د افغانستان دولت یو طرف هم حق نه لري نظامي تحرکات ولري یعنی دولت د طالبان په ضد اقدامات ونه لري او طالبان د هم نظامي تحرکات ونه لري دوه خبره بکنه غواړم ته د اوربان ته د فیصلې پوری هم یو یو وخت ضرورت ده چې ګویا دغه حالت ته ورسی وکنه نو دغه زمينه سازي لمړی زمينه سازي باید څنګه وشي چې موږ د اوربان ته ورسی موږ خبرې د څه نه څه نتیجه ورکې تر اوربان د پوری دا کېدلې سي دغه طرفونه ته ماغه ته اشاره وکړله د دې د میانجګری پاسواس باندې دوه طرف د توافق ته ورسیږي چې اول بعد دزبند دی راسی په دا معنا سره چې نور دغه جګړه باید د اوربان حالت ته ورسیږي دوهمه خبره چې زه په هغه باندې موږ خبر لرو هغه دا ده چې د اوربان نه وروسته کېدلی شي د دواړه طرفونه په مستقیمه توګه په خپله یا د ملل متحد سازمان تر نظارت لاندې مذاکرات مخته بوسي او دغه مذاکرات کې ضرور ده دوی په داس یو حکومت باندې ټول اړخیزه یو ملي فراګیر حکومت باندې توافق وسي چې د افغانستان د قضیې داخلي ټول اړخونه بلکې باید شامل وي ولی یو څه ته ضرورت ده تر اوسه پورې هغه متاسفانه نه ده رعایت شوی او د اساسي قانون نقص ده هم غني نقص کړی هم مخکې دغه نه ښاغلي کرزي نقص کړی ده هغه دا ده چې اردو پولیس او استخبارات و ده وزیران باید به هیچ سیاسی دل پر تعلق نه لري اردو پولیس او استخبارات باید د ټولو ډلو د نفوذ نه پاک کړل سي او د واقعا په ملي قوتونو باندې بدل سي داسې قوتونه چې هغوی د ملت د ګټو حامي او مدافع وي نه د یو ځانګړې ډلې نه د یو ځانګړې تنظیم بله خبره چې کېدلی سي په دې منځ کې دواړه طرفونه جنګي اسیران لري د جنګي اسیران باید تبادله سي زخمیان وجود لري دا باید تبادله سي دوی باید تداوي سي او په عین حال کې ترغوچ خارجي مداخله وجود ولري ترغوچ بین المللي مافیا دلته د خپل ګټې تامین لپاره هڅه وکړي زه مطمئن یم په دې باندې چې دلته د سولې امن او راتګ مشکله ده نو ضرورت یو بین المللي کنفرانس جوړ سي په دې بین المللي کنفرانس کې د افغانستان ګاونډیان د منطقه هغه ملکونه چې د افغانستان په قضایاو کې دخیل دي او په عین حال کې د ملل متحد د سازمان د امنیت شورا د دایمي او غیر دایمي غړو په ګډون ده باید جوړه سي په دغه کنفرانس کې د افغانستان ګاونډیان په پرنسیپ کې د امنیت شورا ته باید تعهد وسپاري په اصولو کې چې د افغانستان د په داخلي امور کې مداخله نه کوي او په افغانستان کې د هیڅ ډلې حمایت نه کوي او بل خبر چې ارزک لري اکله چې دلته په داخل کې دوی توافق وکاو په یو حکومت باندې یو حکومت باندې چې ټول ارخیزه ای زه نه وایم چې ښاغلی غني پریږده دا د ښاغلی غني تر رهبري لاندې دغه حکومت جوړ سي او دا د دورې تر پایه پورې د حکومت ادامه پیدا کړي بغیر دغه نه شاید د خپل د دې مانی سي د سولې د راتګ مانی سي نو منظور مې دا ده چې تر هغه چې موږ رسیږو داسې یو مرحلې ته چې په هغه کې باید انتخابات وسي او د ولس یو منتخب حکومت رامنځته سي تر هغه مرحلې پورې ټول اړخونه باید خپل ټولې وسلې دغه حکومت ته چې د مذاکراتو په نتیجه کې رامنځته کېږي خپل ټولې وسلې باید حکومت ته وسپاري او یو خلاص سیاسي فضا په افغانستان کې رامنځته سي او په دغه خلاص سیاسي فضا کې شفاف عادلانه او دموکراتیک انتخابات لپاره زمینه مساعده سي او د انتخابات تسر ډاکټر صاحب لیزب اسلامي سره ګوري اوس اس بي اسلامي ویلي دي مطبوعاتي ټیم ویلي دي چې د قطر له دفتر څخه لیزب اسلامي د مشر سره تماسونه نیول شوی دي او حتی
دا هم گویا پرداګه شوی د چی د طالبانو لوري لیوالتیا خودل شوی د صلح خبر دا نه چې خزیره د ریښتیا هم دقیقا که ریښتیا هم د طالبانو لوري لیوالتیا وي او افغان حکومت تل پر دې باندې ټینګار کړی چې موږ صلح غواړو نړیوالو هم پر دې باندې ټینګار کړی دی چې باید صلح راشي پاکستان چې پر دغه تور پیدا چې تل طالبان حمایه کړی دي هغوی هم تر اوسه پورې نه دي ویلي چې موږ د افغانستان صلح نه غواړو که نه پر کومو میکانیزمونو باندې ریښتیا هم کار کول دغې نتیجې ته موږ رسولی شي چې ګویا ریښتیا هم دغه لیوالتیا پر عمل کې ثابته شي او موږ د صلح د راوستو او د صلح د خبرو د نتیجې شاهدان اوسو دغه ځای ته موږ د ځینو دوستانو سره تماس کیو د دوی په وینا د طالبانو په موضوع کې د افغانستان دولت مسله مخالفینو په موضوع کې یو نوع نرمش انعطاف لیدل کیږي او دا یعنی تاف د دې ښکارندوی ده چې دوی سول ته لیواله دي په دا معنا سره چې دوی هم سول غواړي دوی هم د جنګ نه خسته سوي دي ولې دغسې یو فاسد حکومت سره پورته نه نیولې تر کوزه پورې ټول په فساد کې غرق وي بې عدالتي اوج ته رسېدلې وي دا هیچ چاته د منظر نه حتی تصور وکړئ همدغه فاسد حکومت ته په همدغه تعریف په همدغه بې عدالتۍ چې اوج ته رسېدلې دي موږ د یو لوري سره د صلحې د خبرو د نتیجې خودلو شاهدان یاستو حزب اسلامي سره د صلح خبرې نتیجه ورکړه که هر ډول حکومت واله نتیجه نن ورکړي ده ټوپک لولي نه کته شاید او سیاسي مبارزه پیل کړي کنه طالب هم مون کولای شو چې هر ډول غوښتنه هر ډول شرط هر ډول نور مسائل دغه ډول مطرح کړي لکه څنګه چې حزب اسلامي مطرح کړه کنه کله چې حکومت د حزب اسلامي سره د صلح مسائلو کې نتیجې ته ورسېدل نو بیا ول حکمتیار په ډاګه وویل همې پر حکومت باندې نیوکه وکړه همې په بهرنیانو نیوکه وکړه همې په نورو اړخونو باندې نیوکه وکړه کنه اوس له دې چې نتیجې ته ورسېږو آیا دا بخانه چې مونږ داری هم پریږدو طالب لا درس نه چې دا حکومت ګډاګي حکومت ده لده سره زه صلح ته نه کینم د دې جوړخ غیر قانوني د زور سره خبرو کې نه کینم او یا هم حکومت لا درس نه چې تاسو سلا پزمکه کې دی او بدون د قید او شرط راشي او تسلیم شي کنه دا شرط نه دی نه د حکومت د قلب دی باندې پیږي دوی لا تر اوسه پورې د خپل ټول نه د پیژندل دوی د افغانانو په خصوصیتونو نه پیږي افغان څه در سره دښمنی را واخیستل یا به مړي یا د ملکي دا د افغان خصوصیت ده ولکه په نرمښت ورسره برخورد وکړو تک لږ احسان وکړو لږ د لاس وګوت که هغه دوه چنده نور لاس وږدی افغان د احسان تابع ده مهمه دا ده چې دا حکومت وښیي چې د بحران په شرایطو کې د حکومت کولو وړتیا لري دوی په خپله قانون نه نقصوي او دوی واقعا سولې ته لیواله دي دلته د مافیا کله چې د سولې مانی ګرځي د سولې په لاره کې خنډ ګرځي د هغو په برابر کې چې دی عکس العمل هم ولري چې دا وطن صرفا د دغه مافیایي کړیو چې دوی د سولې مخالف دي په افغانستان کې د دوی پورې تعلق نه لري دا افغانان د ټولو افغانانو ګډ او مشترک دغه مسلې ته زه غواړم هم اشاره وکړم لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره وکړه چې د صلح په وړاندې مخالفتونه ستاسو به هم دقیقا په یاد اوسي په وار وار به دغو میسونو کې بس پېښ شوی ده چې کله چې حزب اسلامي سره د صلح مسایل مطرح شوي وه نو څه ناڅه مخالفتونه هم خورا زیات مخالفتونه له بېلابېلو ادرسونو څخه وه ولسمشر د لوی اختر پر مانځه کې دا غږ وکړ که مخالفتونه پرې نه دی زه مجبور یم چې ملت ته افشا کوم چې څوک مخالفت کوي کنه دغه لوري څوک دي تاسو ولیدل چې درې سوه شپېته درجې ریښتیا هم وضعیت تغییر وکړه هغه چا چې مخالفت کوه هغه د ملاتړ نارې سوري راپورته کړې کنه چې زه یمه چې غواړم چې حزب اسلامي راشي دلته که ریښتیا هم سیاسي اراده په دې برخه کې موجوده وي آیا تاسو فکر نه کوئ چې حکومت په ډېرې اسانۍ سره کولی شي د صلح دغه چینلونه راپرانیزي او خبرې بریالۍ کاملا زه په زغرده وایم که چیرې په حکومت کې سیاسي اراده وجود ولري مخصوصا په ولسمشر کې او دوی واقعا وغواړي چې د وطن کې صلح امن او ثبات راسي زه ورته وایم حزب اسلامي مرسته کولی شي د افغانستان د ژغورنې ملي خوځښت مرسته کولی شي او هغه دوستان چې موږ سره په تماس کې دي دوی د سولې د راتګ دپاره مرسته کولی شي هغه څه چې ښاغلي حکمتیار سره مثال د قطر هغه دفتر تماس نیولی ده هغه دوستان سره هم د قطر دفتر په منظمه توګه روابط لري او هغوی هم د قطر د دفتر د ادرس نه موږ سره هم خبرې کوي او موږ درېم ګړي یو د جنګ په هیڅ طرف پورې تعلق نه لرو زه د افغانستان کې د سیاسي ګوند غړیتوب نه لرم یو مدني فعال یم
از منګه د افغانستان د ژغورنې ملي خوځښت یو مدني پراخ وسیع حرکت ده او از منګه ارمان از منګه هیله داده چې په افغانستان کې سول امن او ثبات تامین شي از منګه کورنۍ از منګه اولادونه از منګه ولس او از منګه ملت په سول امن او ثبات کې ژوند وکړي د دې نه پرته هیڅ هم نه غواړو له چپراسیګرۍ نه نیولې د جمهوري ریاسته پورې د هیڅ پوست غوښتونکي نه یو ولې دغه وطن کې دغه جګړه دا جګړه که خو مخکې تېر د بل هر چا په تناسب دا ولس ډېر تلفات لري دا ولس ډېرې قرباني ورکوي په هر انتحاري مملکت سرته رسېږي تاسو حساب کړئ 80% یې ملکي خلک دي یا 90% یې ملکي خلک دي او 10% که نظامي یا هم افسر و سرباز او چاغم د همدې ولس وطن او د دغه وطن بچی ده په هغه مو زړه درد کوي هغوی هم د وطن نه د دفاع په خاطر ده افغانستان د از تمامیت ملي استقلال ملي ګټو نه د دفاع په خاطر باندې ملا تړلې ده او دلته مبارزه کوي ښه خبره دا ده زما په نظر باندې چې ولسمشر ټول هغه کړی ټول هغه کړی چې په افغانستان کې د سولې د راتګ مخالف دي د مذاکراتو د لارې نه هغوی سره په جدیت او قاطعیت برخورد وکړي او زه مطمئنم هغه ستاسو په خپل خبرو کې هغه ته اشاره وکړله چې د یو تعداد کړی دریز یو سلاتیا درجې تغییر وکړ او بیا ټولو صاحب چیغې ویلې چې موږ د حکمتیار سره د موافقتنامې حمایت لرو زه مطمئنم چې سبا ته به بیا دوی دا چیغې نارې اصولي هم پیل کړي چې موږ د طالبانو سره د مذاکراتو طرفدار یو وګورئ ډاکټر صاحب کله چې حکمتیار په لومړیو بیانیو کې پر طالب باندې یو ډول نیوکه وکړه خبرګونونه خورا زیات شو چې نه حزب اسلامي له ادرس نه باید دغه ډول څرګندونه ونه شي ځکه چې کېدای شي چې همدغه ډله چې له صلح سره یو ځای شوې ده دا ښه رول د صلح په راوستو کې هم ولوبوي خو له ښې مرغې او له ښه مرغه دا مسله بیا په دویمو درېیمو ځلو خبرو بیانیو کې څه نه څه نرمه شوه حکمتیار پر پخواني ولسمشر باندې نیوکه وکړه چې تا چې دغه لړۍ پیل کړې وه چې طالب ته دې ورور ویلې نو دا لړۍ به دې باید ساتلې وه تا نه باید چې دوی ته ویلي وو چې ذاتي نور مې ورونه نه یاستئ که نه دا جرأت یې خپله وکړه چې ګویا طالب باندې دې ورور غږ وکړه پخواني ولسمشر ویلې چې هو زه ټولو افغان طالبانو ته بیا هم ورور کوم هغه افغانانو ته چې پردي نه دي هغه طالبانو ته چې پردي نه دي که نه آیا تاسو فکر نه کوئ چې ریښتیا هم پر دغه مسلې باندې طالب هم راټولېدای شي او د صلح پروسې سره یو ځای کېدای شي دا چې هر څوک هر څه وایي چې طالب څه ډول ده او څنګه ده ورور باید ورته ونه ویل شي دا هغه ده مسله ولې ټول افغانان صلح غواړي یو وخت بد ومنو که څوک غواړي که نه غواړي افغانستان د ټول افغانانو ګډه مشترک کړ صرف نظر د دې نه چې دوی په کوم قوم کوم ژبې کوم سم کوم محل او بالاخره کوم دین او مذهب پورې دوی تعلق لري دغه وطن که ور بل سوال پول پکې سوځو په استثناء دغه مافیایي ډلې چې د دوی کورنۍ په خارج کې ژوند کوي او دوی په خپله دلته اوسېږي نور د ټولو افغانانو ګټې په سوله کې نغښتې دي او ټول د دې غوښتونکي دي چې په افغانستان کې سوله امن او ثبات باید تامین شي نو ځکه دا چې پخواني ولسمشر په خپله خبرو کې څنګه متناقض اظهارات لري دغه متناقض اظهارات څه د حزب اسلامي د ځینو کادرونو فعالینو د خولې نه هم راوځي یو وخت کې طالبانو ته د خوارجو خطاب وکړو دا صحیح خبره نه وه که موږ غواړو د یو درېمګړي په توګه نقش ولرو چې افغانستان کې د سولې راسي او موږ د دولت مخالفین راولو دا د مذاکرې میز ته او بالاخره دوی سره تفاهم نتیجې ته ورسېږو په تیرو کم کس یو مقدار اشاره وکړم او فرصت وجود ولري د شهید ډاکټر نجیب الله په وخت کې دغه د حکومت یو هیئت د یاسر عرفات په منځګړیتوب د حزب اسلامي د هیئت سره ملاقات لر د صدام حسین په میانجیګري د دوی د هیئت سره ملاقات موجود د قذافي په میانجیګري سره هغلته مذاکرات موجود وه د دوی غوښتنه دا وه چې تاسو د قدرت ترک یعنی قدرت پرېږدئ او بلاخره سرانجام دیوی خونه دا ولندیز وسه چې موږ به واک پرېږدو ولې واک به بې طرفو څیرو ته وسپارو د موقت وخت لپاره چې شپږ میاشتې وروسته انتخابات وسي کال وروسته انتخابات وسي انتخابات هر چا وګټل هغه به د افغانستان ټول افغانانو ته د منلو وړ حکومت
دا یو ښه تجربه ده چې په هغه وختونو کې متاسفانه ښاغلي حکمتیار دا رد کړله او په وروسته کې د ملل متحد د سولې پنځه فکریزه پروګرام چې موجود وه هغه د ځینو ډلو د خوانه د یوې نوملي توطیې په نتیجه کې هغه سبوتاژ سولې په اوس اوس کې تیرو که در تجربه چه منگی در مذاکرات نیل رو زوایم چه دیر میسره ده چه بیاد هم در جگری طول ارخونه داسی او توافق تا ورسیگی پا داسی او حکمت توافق وکی چه آغا طول در جگری طول ارخونه خپل زن پکی ووینی طول در خپل وصله در حکمت چه دوی پوان توافق کیگی وسپاری او رست در انتخابات پار زمینه مسایده سی انتخابات چه ار طرف و گتله هر طرف تیو لاله او یا دا قل که دلی چی پیول میکنیزم باندیم توافق وستی چه هر طرف ده خپل رای پتناسو پا حکمت که ونده ولری سام ولری دی هم وقت دوره ده پاره ده دره چلو یوی دوره ده پاره او روستا دیگه نبیا سل فیصد حکمت ده خوان جور سی چه اکثریت رای اکثریت لاست را بی دا که دلی چی او میکنیزم بی یعنی مختلف میکنیزمون بانده که دلی چی طرفونه بحث ولری او بلاخری اونه چی یعنی حالا رسیدو یا وزن نی لار هغه خبرې اترې دي چې په خبرو اترو باندې مونږ کولای شو چې سره دې دي ټول لسیز او د بران څه د څلول لسی جنگ او بهرن کې مونږ عمل نولې دلته جګړه د حل لار نه یعنی د افغانستان قضیه نظامی حل نه لري جګړه هیڅ حل نه لري وزنې لار سوله مذاکره بله ډیره زیات مننه کوم ډاکټر صاحب باندې لريختیا هم چې مونږ د تینور په جګړه باندې تمرکز نه بلکې پر خبرو باندې تمرکز وکړو او یې نتیجې ته ورسیږو خو شرط هم دا دی چې یعنی د افغانانو غوښتنه هم دا دی چې زمونږ دغه اړخ ته په پام سره نیولو سره چې ګویا مونږ د پر خبرو باندې تمرکز وکړو نړیوال دې هم خپلې مرستې وکړي نړیوال دې هم پر جګړې باندې تمرکز نه بلکې په صلح باندې تمرکز وکړي تر بیا هم په لاس ورم کار وسو کار وسو